نظم دی بې پروایي. زه څه خبر ومه چې ګور ته راغلم، ماښام چې ستړی ستړی کور ته راغلم. سلګو نیولې بیا وویل د کور مېرمنې راته دا وویل سحره دې وتې بچې رانغې، ماښام تیاره شو علالې رانغې. چې دا مې واورېده سجدې له لاړم، ډېر ورخطا شوم دروازې له لاړم. د کور نه ووتم بچې ګورم، او دا چې کوڅه په کوڅه ګرځم علالې ګورمه. ټوله شپه وګرځېدم ستړی ستړی کېناستمه، پیدا مې نه کو خپل بچی نو سوی کېناستمه. چې به په لار څوک تېرېده ماتې تپوس کولو، زما په حال باندې به هر سړي افسوس کولو. چا راته ویل پیجان مې نه خو یو ناشنا بچی و، څه عجیبه انداز کې ویل هغه ستا بچی و. ما په ژړا تر خپو د اوښکو باران ورساو، په منډو منډو هغه ځای ته مې ځان ورساو. ګورم هلته مې بچی لغړ په غړ پروت دی، نازک بدن یې تورو خاورو کې خړ پړ پروت دی. د چا د خولې نه مې ناشنا غوندې قصه واورېده، څه عجیبه غونده کېده ما بل څپه واورېده. ویلې دې سره اول ښه بدکاري شوې ده، د دې بچي د خاندان ښه بېعزتي شوې ده. دا یې وجلی دی چې مونږ چاته ونه ښایي، په دې خبره چې دا مونږ دنیا ته ونه ښایي. په کومو سترګو جنازه یې اوس کوڅې ته کړمه، خدایه پاتې دي دا کومې زمانې ته کړمه. اوس په پرده کې نر بچی، اوس په پرده کې خپل لور که نه خپل زوی وساتم، پرده کې پټ خدای څنګه نر بچی وساتم. انسانیت دې ته وایي ظالمه ته انسان یادېږي، ته کلمه وې یې ظالمه مسلمان یادېږي. که حقیقت کې نر بچی نر کارونه کوه، یا خو په لاسو که بنګړې او مرګاټونه کوه. دا غم زغملی نشم نوره غم راضي نه کوم، ما دیان مړ کړئ خلکه نوره زندګي نه کوم. ما دیان مړ کړئ خلکه نوره زندګي نه کوم. چې مې په اوښکو کې تراخه تراخه رانجه وخاړه، ستا په صفت باندې مې هسې خپل مازغه وخاړه. د زړه په وینو مې جانانه ستا الزام ساتلی، چې ستا د لاسو نو ما زهر سم خواږه وخاړه. په طبیبانو باندې ګرځم خو علاج مې نشته، بېګا په خوب کې مې جانانه ستا باڼه وخاړه. پرون د یانه شړق باران کې ستا دیدن له درتلم، په ښکلي مخ مې تور خالونه بارانه وخاړه. نشه یمه زنګېږمه دا څسکمه یارانو، ګودر کې زه د چا د لاسو بسکمه یارانو. دا خلک ګورې پوهه کوي چې زه نشهیي نه یم، که قار شومه نو ټوله میخانه څکمه یارانو. د چا په صفتونو مې دا ځان دومره بدرنګ کو، په یو یو لفظ وینې د دې زړه څکمه یارانو. او نشې نه کومه ځکه مې دا رنګ دی سوځېدلی، زه هره ورځ په اوښکو کې رانجه څکمه یارانو. دیانه زه په دې نیت باندې نه ځم میخانې ته، زه هلته کې د چا د خولې جوټه څکمه یارانو.